Sí, de esa. Se راستنه د دې د ځون چوال د مدرسې او سر پسې والدین او اطاعت متعلق مخته خبره خای بیگانی سبق کې د والدین او اطاعت متعلق مو څه درس یلو نن سی ورول امام احمد بسند حسن عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال معاصب لرويتا اوصاني رسول الله صلى الله عليه وسلم بعشر كلمات لا سو خبر پیغمبر سم حکم وصیت کرد قال لا تشرك بالله شيئا وان قتلت وحرقت سکا قتل شو وسو زول شرک بنا کی سمانا یو سڑی مجبور کی زر شکل میں کفر وایا تل سمڑکا یمانے دا پا عظمت بنی عمل شو کانا کتول سٹیک تد سرائے کو پر کلمات ویل زرد مطمئن بال ایمان و قلبه مطمئن بال ایمان جائز دا رخصت شول سید ندا تعالی درجه خیلی دا ولا دا عقن والدیک نہ فرمانی ما کو والدین و ان امرک ان تخرج من اهلک و مالک اگر چې ته د حکومت کې څه خزه او مال پرې دوه کله په حق باندې د تعقن نه نشنا دي غنه دي سيد تعقن نه تاکید سره خیال عق يا عق سيد نو نساء کې لا ده الى اخر الحديث من سيرته صلى الله عليه وسلم انه لما مر على قبر والدتي امنه بنت وهب بالابواء حيث دفنت وهو مكان بين مكه والمدينه ومع اصحابه وجيش وعدد الفارس پیغمبر علیہ السلام ورز خپل مور امنه بنت وهب امنه بی په قبر باندې تر شابه علاقې کې دفن وکانه مکه او مدینه مانس کې زائد ملګری ورسره وو تقریبا زر شه سوارو بدل کامل حدیبیه په کالو ده پتوقف وذهب یزور قبر امه په بکر رسول الله صلی الله علیه وسلم بی ابي هو امي وابکی من حوله اس پیغمبر سمو جړد ډیر د مور قبر ته لاړول توقال ابي پر من شي استاذن تر من استا پر لم فلم اذن لي واستاذنت ان زور قبرهما قبرها فاذن لي فزور القبور فان تذكر الاخره رواه البغي في شرح السنه وسلو في صحيح مسلم شاله تعالی نام اجازه تو خصو کنه ز مور پر د پاره استپار کوم یا مور د پاره خدي اجازه نه کوره چې زیارت اجازه مو سي دایره لراکو چې زیارت کوي زیارتونه خېدي سره اخرت یادیږي سړی بل ځکې بل شاندې خبرې راغلي که نه والدینو متعلق سیر د څنګ وو د برر ژوندې کړي شي وو پیغمبر اسلام دپاره که نه خو دو خبره کې ګوتې ویل څه داسې شرعي مسله نه ده هیڅ ورسره نه وي تړلي دو خبرو سره دا څنګه د استاذنتو تمت الله تعالی اجازت راکړو ما اجازت واغوښتو خاوس مختص یومین حد الانبیاء علیهم السلام نحو ابائهم امهاتهم امثله اخرى نور مثال نشتا په حد ابراهیم خلیل الرحمن و ابو الانبیاء جد امجد و امام الحنفاء علیه السلام حنیفا وکنا کان حنیفا مسلما مائلا من الشکر من الشرك والكفر ومن جميع الانواع الى الحق يخاطب ابا بالرفق واللطف واللين فلا بجان تدیر په مینه مبصر خبره کی معنه کان کافرا كابرم بلاري إذ قال لأبيه يا أبت لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا شده غشان والي بدد كي داخل سبقه إيسن الشيك واليك وهو يدعوه لعبادة الله وحده وترك الشرك بس ده خبري وتخيل سال يومان ده پرده ده إيسن الشيك والي ولما عرز أبوه وحدد إبراهيم بالضرب والطرد لم يزد على قولي سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا اس کلم ون پلار یا راز وکوتی چې کمات د سی خبرې به سو کې د توحید او د الله خبرې اجد غبطانو خلاف د سبا ک به خلق ولا شو کنه نو وام دی او ټکوم دی او کې دې شي کنه سډر ته بنو کوی لا کې نه دی باسم نه ابراهیم علی السلام وس کړی و خو زیات نه زیات هم دا خبره وک کنه چې سلام علیک بس خدای دې روح ست پلار سره کولې شو بخنه د تا غواړم خدای نه چې خدای پاک دی معاف کی کنه
او غواړم تینه چې ایمان در نصیب کی ځکه چې ما باندې خدای ډیر مهربان دی. دا خو استفارې کول ورسته بیت معلوم ده کنه ایتونه کې راغلی کنه چې به خدای پاک منه او پرمله ټیک شو زبینه غختله چې کله وته واضح شو فلم تبین له انه عدو لله تبرأ منه سیش. ها مختصي وأسنى الله على يحيى بن زكريا عليهما السلام فقال تعالى قد يحيى السلام يحيى السلام ولا خوبي خدای پاک ولی بین کړی دی ځکه چې مور پلار سره ډیر خګړی کوون کې کسو کنه څنګه برم بی والده و برم بی والده مور پلار سره ډیر خګړی کوون کولم کن جبارن عسویه چې زړه ورتیا او مور پلار مخکې نه پرمنی کولی ولا نو. ومن دعاء نوح عليه السلام نوح عليه السلام سوي ربي اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين الا تبارا. چې خدای مو بخي مو پلار مو بخي ټول مؤمنانو بخي دا دعا کړی و. الى غير ذلك من اقوال الانبياء من اقوال النبيين عليهم السلام التي سجل كتاب الله تعالى كتاب الله ذكر کړی دي. هدي السلف في بر الوالدين علماء سلف حضرات صحابه اتقياء دو طریقہ و دی والدین سرخی گڑی او حسن سلوک متعلق. وهكذا كان السلف الصالح من هذه الامه احرص الناس على البر بوالديهم دیر خی گڑی کون کی خلق مور پلار سر پہاد ابو هريره رضی اللہ عنہ وګره بوریره تا كان اذا اراد ان يخرج من بيتي وقف على باب امي فقال السلام عليك يا امه ورحمه الله وبركاته. شکل مبارک تلو کنا مور تبی سلام ضرور کولو پتقول ابو تجاکی چوالی کا سلام یا ولدی و رحمت اللہ و برکاتہ فیقول رحمک اللہ کما ربیتنی صغیرا شما دی ډیر تربیت کړی دی پتقول رحمک اللہ کما بررتنی کبیر چوز غټ سما سره دی ډیر خګړی شروع کړی دی صحیح. اما عبد الله ابن مسعود رضی اللہ عنہ فقد طلبت والدته فی احد اللیالی ماین ای پر عبد الله سی ابن مور کی ویش پچی تا وبغ وخت وی کنه فذهب لیجیب الماء او بوت لاړو فلم جاء وجد هنائمن شرال امور دوباره خو بیرول شي وا وقف بالماء عند راسي حتى الصباح صباح پر سرته ولاړو کنه سرانی تر ته خموري روي خانه کا ان نه غختل شي وتر سي فلم يوقظ خشيه ازعاجها چې تکلیف ولو شي ولم يذهب خشيه ان تستيقظ او لاړو کنه شي وسونه لار شم کې دي شي دوباره روي خشي او بو پسي فتطلب الماء فلا تجد وبو بنمون دینه په تکلیف کې بواقیش. وها هو ابن الحسن الهيثمي رحم الله ذا بزرگو غره ابن الحسن سیبتا يهتم بقتل عقرب يلړم مړول يهم بقتل عقرب لړم پسور پسي مړول فلم يدركها حتى دخلت في جحر في المنزل کور کې سوري تا نه واتو فادخل يد خلف وسد الحجر باصابع فلدغت نور د سیت څپونی ما پونی کانی مانی ملاو نش خپل غوتی په سوری کی وردانه کی چې د سینې روزی کنه کور کی مور له تکلیف ورنه کی بل چاله د شکل لاس په کور کی د لا خود بار رزي سړی بس کنه وتل ځای بنو کی د شو چی چلو غوتو له پر دت په قیل لا لما فلت ذلك د سری ولی وکو چاونه ته پوس کړي قال خفت ان تخرج فتجي الى امي فلدغ فلتل دغه دا خاطر ول چې مور له اون چی چی نہ قربانی دی گورا والا سلب و قربانیان و تبیا خبر کوا سلب سنگ خلق دیا. اما ابن عون المزنی فقد نادت ام یومن اپریک ابن العون صحب تمور آواز کوچی بچیا پاجاب وقد علی صوت و صوتا لیسمیا خودی دا جواب لک پذرا پسر اور کو تیز اثر خدا آوازی اغی آواز نہ پاسا لاڑو ندی ترست احساس ہو چدا میں خکارونا کو کنا چی مور ل په نرمۍ سره واس کړې ما ول ډېر په تیزه جواب ورکو فنا دي مع على ذلك واتق رقبتين دغه کونه تلپی د پر دوی غلامانی ازادي کی به ول بر السلب صور عديده ډيري کې سي دي او مواقف كثيره تل ذكرها دي زه هم تل نه ذکر کو کنه ول مقصد الاشاره الى بعضها سيده صرف اشاره کول دي الاشاره تكفي العاقل.